په دې وروستیو کې د نورو نړیوالو سازمانونو تر څنګ ملګرو ملتونو په افغانستان کې په بیروزګارۍ او لوږې په زیاتېدو اندېښنه ښودلې او دوی له نړیوالو له دې هېواد سره د بشري مرستو پر زیاتېدو ټینګار کړی. دغه بېوزله یتیمان، کونډې میرمنې او بې سرپرسته کورنیو کسان چې شمېر یې 200 ته رسېږي، د خوست ولایت په تیریزیو علیشرو ولسوالۍ کې د ژوندون خیریه بنسټ لخوا پېژندل شوي او دوی سره یې د دغو خوراکي او غیر خوراکي موادو مرسته وکړه چې د یوې کورنۍ د توکو مصرف 1500 افغانیو ته رسېږي. د دې مرستې په سبب سره به د دې ناچارو کسانو په دسترخوان کې د یو څو شپو لپاره تغییر راشي. ژوندون خیریه بنسټ نن د تریزیو علیشر ولسوالۍ کې د 200 په شاوخوا کې د مستحق کورنیو سره د خوراکي موادو مرسته کوي چې هر کورنۍ ته د 1500 افغانۍ معادل برابر خوراکي مواد ورکوي. د هغه خوراکي مواد دي چې هغې ته په روزمره ژوند کې هر فامیل ضرورت اړتیا لري. مرسته اخیستونکي د ژوندون خیریه بنسټ له مسؤلینو خوشحاله بریښي او زیاتوي چې همدا مرسته د دوی لپاره بسنه نه کوي. دوی له نورو شتمنو او خیریه بنسټونو دې ته ورته خوراکي توکو غوښتنه کوي. او خلک غریبان دي، ډیر سخت غربت ده، غربت نیولی دي او په کار ده چې هر سړی فکر وکړي د ځان سره، په کار ده چې هر یو مالدار سړی هغه د ځان سره سوچ وکړي چې د ما غوم دغه خلک بعضې کسان مرستې کوي خو زه خو هم یو څوک یم، زه دم وکم. افغانستان ده ځبلی، افغانستان خلک زوبل دي، هر یو مسلمان بیروزګاره ده، کاروبار نسته، نو دا اړتیا خو بالکل لرو ورته. لاس میړا فامیل لرم، ګاټې وټې څوک نه لرم، خدای ته پاتې دغه نظیر مې هر نه لګېږي نظیر. دې مرستو ته مونږ هر وخت دپاره ضرورت لرو چې څوک د غریبانو سره کومک کوي، هغې سره دای خدای وکړي. د معلوماتو له مخې ژوندون خیریه بنسټ د روانې روژې میاشتې له اولې ورځې راهیسې د ورځې یوې کورنۍ سره خوراکي او غیر خوراکي توکو مرسته کوي. همداشان د یاد بنسټ مسؤلینو له دیني علمای کرامو قومي مشرانو څخه وغوښتل چې دوی ته د په خپله سیمه کې هغه بېوسه ناروغان د تداوۍ په موخه وروپېژني کوم چې د ناروغۍ د علاج لپاره پیسې نه لري، څو یې وړیا درملنه په ایوبي شفا روغتون کې ترسره کړي.